أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنينيش كتن کو زيم ستا سرور سلطان بنيري و تاسو گوري فروغرام دنن ملما نن فروغرام کے زمان سرا ملما دے دا الهي سرا تعلق لرون کے شاعر عدیب رحمت اکبر مخلص سے وہ چه منگ بداغوی پا زندگی بانے داغوی پا شاعر بانتا و سرا خبر کو منگ سرا یو سی باچا دیر ازیاتا مننا فروغرام تا دا وقت را کولو ستاسو دیر مننا سلطان بنيري تاسو را لے باچا دمبرے سوال دا کو مچیرا شعر و شاعری مو د کم وخت نه شروع کړی دا او په زندگی کې نور داسې کمی لمحې راغلي چې هغه به تاسو زموږ سره نه شریکوئ؟ لمحې خو به زموږ مسافري کړې ده او کلي ته راغلو دلته بس بیا شاعري شروع کړه. شاعرۍ متعلق به درته ووایم چېرې دا څه الهامي کیفیت یو خو صحیح چېرې تاسو شاعري شروع کړې وه بیا دا راته ووایئ چېرې په شاعرۍ کې تاسو د چا نه متاثر شوي وئ چېرې تاسو شاعري شروع کړه؟ شاعري خو جوړم بیا زمونږ شعرونه به را تللو ما سبق هم دننه وه لکه شعرونه مې خوښ وو خپل لا را تللو نه دلته ادبي ټولنې نه وې زمونږ بګیا ناست وي دغه خو شعرونه ما ته را تللو جو بیا ډېر جمع شو صحیح بیا به وسته مارګرو سره شیر کړلو ٹھیک دا ها دا تو وای چې را مسافری مو د کم وخت نه کړی و څومره وخت کې مسافری ته ودی وای بیا ال ته مسافری څومره کړی دا مسافری هله بس پتریان نه کوم ودی او وز دا درې سلو کال وسه ته پکلی شوی یو صحیح او شاعری مو څومره وخت نه کوي شاعری هله درې سلو کال کی صحیح دا تو وای چې را الحمدلله ډیر خمال حال لري خو بیا هم تاسو دلته په یو مقبره کې یو غار سیستم دی چې یاره په هغې کې استوګ نه کوي د دې څه خاصه وجه ده؟ بس په دې ده که ما ته سکون وي او خاموشي پکې نه شعرونه هم لیکل شي صحیح په دې کې تاسو نون مرګي راځي شعر او شاعرۍ مرګي راځي او راځي مرګي راځي شاعرانو صحیح اوس پکې ډېر مرګري دوبۍ تللي تاج بونیری دي صحیح نور ډېر مرګري وو نو اوس پکې هم راځي صحیح نه نو تاسو دا غار کې چې تاسو استوګنه کوئ نو دا یو مقبره ده او په هغې کې یو غار غوندې تاسو رخ کړی دی چېرې یو خټ مکنس دی دی او په هغې کې تاسو استوګنه کوئ د دې خاص وجه څه ده چې یاره تاسو په مقبرې ته دا دغه را وړو دا تاسو خپل مقبره ده او که نه د کلي د جمع دا زموږ بابا دی بره ملک بابا صحیح دا بس موږ داسې توقري کنستې ولا ځای نو په دې کې څه کپړی را ښکاره شوې وه صحیح او بیا دا شعرونه هم د هغې نه بعد بس مونږ ته بیا راغلي دي په دې ځای کې لکه مونږ ته ډېر شعرونه راغلي صحیح مونږ پکې ځکه ناسته کوو لکه لیکل پکې هم کېږي ٹھیک ده سکون پکې مخصوصېږي د اوسه پورې به څومره شاعري مجموعه کړي څومره څه غزلې یا څه نور څه به لیکلي یاره وز د شمار نه بهر دي تقریبا ٹھیک ده د خپلې شاعرۍ څه مجموعه به را سره شاعري کوئ زه خپل مجموعه سره شعر کوم صحیح یو غزل به سره شعر کوم ٹھیک ده نو زموږ په ژوندونو جنازه وشوله خورمه قسم نن د خپل غم په ماښام د ژوندو زوم د لحده پورې اوس په لحد کې به زه ژوند تېروم په لحد کې ژوند تېروم سیمه تنها په ما ته بیه مضبوطې د واپسۍ سوچ مې په نه هغه وخت کې را ښکاره شول ماران خاماران صحیح د چغې اورم او د چغې وباسم راته په قهر مې د قبر ماران د زخ وړک شومه نور مر نه راځي بس د 302 مجرم قصه شوه شروع کړه مجوه شوه د وړم بیجه ماهم غزل دی صحیح چې په دې باندې مونږ نه پوهېدو لکه ټیک ده خو لیکلی وو که نه صحیح دا راته ووایي چېرته اوسه پورې مو په چرته مشاعرو کې شرکت کړی دی مرګرو راته ویلي خو زه نه یم دلی ټیک ده مونږ اورو چې ستاسو د شاعرۍ مجموعې ډېرې زیات ګلکاران هم ویلي دي کوم داسې ګلکاران دي چې ستاسو شاعري کړې ده ویلي ده زمو خو ډېر دي لکه اقبال سبزی دی دلته عظیم استاد دی صحیح په پېښور کې اوس په کراچۍ کې هم کسان لګیا دي مرګري صحیح نو پر یافتت پکې به غزلې به راشي صحیح اوسه پورې کمې کمې غزلې ویل شوې دي د اوسه پورې خو ته ډېرې تقریبا 15 غزلې خو په سټوډیو کې ویل شي په هغې کې څه شاعري تاسو ته یاد ده چې کمې کمې شاعري تاسو ګلکارانو ویل دي یو کال په کال چې ډېران وړې غزلې صحیح ایا خپل لته تورای چې ډېر غزلې دي چې ویلې دي صحیح د مسافر د بارے وګړي صحیح ها جی پدای کې څه پوره پوره غزلې موږ سره شریکې وې شي په پروګرام کې د ډیرا نوري خزرې دا ماته ګل ډېر خدا وون تخکاری کال په کال چې ډیرا نوري غزلې صحیح د دنیا رښتې بدل شي بدلې صحیح چې په غم استا پزړه پاله جراغله اوس په نوبره ته هغه سړي کړې صحیح
ستابنوم باندې د بل چا اعلان وشو دې سړي پیسې په لارو کې جنگلې دا کیسه ده تر دوه ورونو کوما چې یو ورور شلو د بل په مرخه غلې ستا انکار باندې داسې کانې وکړې چې رحمتې کو د تل دپاره غلې د تل دپاره غلې نو دا شاعري چې ستاسو دا داسې الهامي کیفیت دی کو نه څنګه تاسو محسوس فکرې رغوئ او کو نه اچانک تاسو ته راځي ذهن کې دا بس راشي اچانک ورځې دي چې لس ورځې باید داسې بیا شعرونه څلور پنځه شعرونه راشي او داسې چې سړی بهنه پوهېږي زما شعرونه ډېر ګران دي ټول په تصبو کې دي او بدوي کې دي لکه ګران نو صحیح خېږي موږ ګورو چې یاره ستاسو په دې غار کې موږ ته څه اوډوکي هم د مړو ښکارېږي نو په دغې حواله باندې سوال غواړئ چې یاره په ذهن کې داسې صدقه نه راځي چې یاره اوډوکي پکې راغلي دي او زه په دې ځای کې استوګ نه کوم نو بس دغې ځای ته به ځو انا وست دي دد بغدايني زوال يريغونا جرد اخو قبر دمو را غلي هو صحيح دا او ما وري دي دي شيرا پدي زي كتا سو خپل يو ديك سيستم هم لگولي يو خپل مخي بمو دا شي او دا غو دا مو بر سبيس يرو نا وري دلو صحيح وست پگيم زورو ٹھیک بس شاعري کی د کم شاعرانو تاسو متاثر شي جي تاسو خپل شاعري شروع کړ وړاندې خو چې موږ شعرونه راغلل نو دغه منیر بونیري نه بغزده دانش صاحب او توراب صاحب وو دغه هم زه اورېدل که نه اوس خو ډېر شا تقریبا د هر شاعر نه متاثره یو نو خپله شاعري چې مو دغه شروع کړه نو تاسو کوم قسم شاعري کوئ زلپې شونډې شته که نه نور څه حقیقت کې وایي زموږ دا تصویر دی دغه مونځونه دي خدای د خیر راپېښ کړي خو سړی دې بچ کېږي لکه صحیح ځي د رحمت اکبر مخلص سے بل مرګری دی چې هغه هم د شاعرۍ سره تعلق لري او ډیر ښه شعرونه یې رخ کړي هم دي او د هغه شعرونه هم د زلفو او د شونډو پورې نه دي بلکې هغه د زندګۍ یو حقیقت چې دی هغه بیانوي نو هغوی راسره ناست دي د هغوی نه به څه د شعر و شاعرۍ په حواله کې هم تپوس کوو باچا دا راته ووایې چې یاره تاسو د کوم وخت نه شاعري شروع کړې ده او کمی مجموعی نو سپور را گلی استا سدیر منو سلطان منیری سیبو زه خو اصل د رحمت اکبر مهلی سیب سره بناسو ما صحیح تعلیم نیم نشته صحیح د دلی کلمه می کولو ٹھیک نو داغه نه پس نو خپل د سی ټکا پکا شیرونه لیکما صحیح او لوټی ګرانی راته دای چې په پړای نه پوی کما او داغه نه سم کولی نو په تکلیف باندې لوټی لیکما کنه صحیح لیکل راته لوټی په تکلیفی زه بس را خپل دي یو مختصر غونده کې یو شعر کوم استاد سره زه په عشق د محمد کې یو فقیر یم زه په عشق د محمد کې یو فقیر یم نا خبر زه د مال او د جاګر یم زبردست خانه د هر چا په خاو بد می نظر دی صحیح خانه د هر چا په خاو بد می نظر دی نه د نوم د پاره په دنیا کې هواګر یم نا خبر زه د مال او د جاګر یم ز په عشق د محمد کې او فقیر یم ډیر زبرس ځکه خوشاله ز په خپل تقدیر یم چې زه د خدای رسول د مینې داواګر یم نا خبره زه د مال او د جاګر یم ز په عشق د محمد کې او فقیر یم صحیح اخیرا یې کړی چې حسینه منزل مو په سفر باندې قربان شي حسینه منزل مو په سفر باندې قربان شي زه دلته د یو داسې غم سوالګر یم نا خبره زه د مال او د جاګر یم زه په عشق د محمد کې او فقیر یم ډیر زبرس نور څه مجموعه شته چې زموږ سره شریک دي ما یو بل دغه لیکلو دا په نظر چې خخ کاریږي دا ښه نه دي دا چې بد څوک چاله ګوري که دا د ځانه خبره نه دي دا ظلم انصافدارو په مظلوم وکړو چې دا پوهه م ناپوهه ګړاندې دي او یو شعر به ستاسو سره بل شعر کوم ستا د راتلو وعدې خو ټولې دروغجنې دي په ما دې هسې سترګې د راتلو لار ته نیولې دي په انتظار انتظار شپې ورځې تېرېږي زما په انتظار انتظار شپې ورځې تېرېږي زما یوه دې ژبه دا ستا پې څو رنګه خبرې دي په ما دې هسې سترګې د راتلو لار ته نیولې دي ستا د راتلو وعدې خو ټولې دروغجنې دي
هغه چې ما او تا د مینې قسمونه کړو هغه چې ما او تا د مینې قسمونه کړو من د ستا د خلې کیسه څنګه بدلې دي ډېر زبردست په ما د هڅې سترګې تر اتلو لارته نیولې دي صحیح ستا د راتلو وادي هټولې دروغجنې دي زه دې د غم په زنجیرونو کې تړلې یم زه دې د غم په زنجیرونو کې تړلې یم تا خو زما د محبت د بې وسۍ چغې لیدلې دي په ما د هڅې سترګې د راتلو لارته نیولې دي ستا د راتلو وادي هټولې دروغجنې دي ډېر زبردست ډېر زبردست او د شیرونو زموږ سره صحیح او دیسی اشته دی ټکه پکه کنه او خزو بخپله دومره دغه نه بخپله د چا نه متاثر شو در احمد اکبر با چا نه متاثر شو زه زه دې نه ما دا شی ما صحیح ا لیکلم ما د نیز د کړی دی ٹھیک ده ما به د شیرونه لیکلو صحیح او زیات تور باندې د شیرونه ویمو صحیح او نو د اغه نه په ما باندې د غشه دی یو مې د سر دلته ناستې ما خولم دی سده صحیح او نو دغه ماحول د وجه چي دینو د ماحول خبر تاسو کوم در احمد اکبر بچان ته پوسو کوچیر سمجه کی دي تاسو بده غار کې ناسي تاسو وای نو بل دا د خاورې ماحول دی صحیح په دې کې غ خپل خوند دی غ رنگ دی پکې ٹھیک انو مونږ هم دلته خوشاله یو صحیح او یو خاموش دی راځي مغبره ده سر بیره تر خنده مخصوص نو یره خود زکه نه پکارو چې حقيقي کور زمونږ دغه دی او مطلب چې زو به دغه ځای له دا دنیا خو په دې شعر کې چې ما ویي که نه هسې نه منزل مو په سفر باندې قربان شي نو دا زمونږ سفر دی منزل زمونږ دغه دی زه دلته د یو داسې غم سوالګر یم نو دا هم په دې دغه باندې مونږ دغه کوو چې مونږ د دغه خیال زمونږ شته دی چې زمونږ تله چې دي نو اصلي هم دغې لارې ته زمونږ تللي دي او دا په دې باندې ما بل یو شعر لیکلی و او د رڼا په کور کې یاره د تیارو کور دی رڼا کا د رڼا په کور کې یاره د تیارو کور دی رڼا کا صحیح د دنیا په هر د ژوند په هر لار کې ځان ته دا دنیا توره بلا کا صحیح او د رڼا په کور کې یاره د تیارو کور دی رڼا کا ډیر زبردست دا مرګرو زمونږ سره د رحمت اکبر مخلص بچا بل مرګرې چې رستا سره هغه خپل خیالات شریک کړو یقینا چې یاره هغه شاعری ده کوم چې د حقیقت باندې مبنی وي او بل هغوی په یو داسې غار کې استوګنه کوي چې هغه غار هغوی په یو مقبره کې رخ کړی دی او دوی وایي چې یاره حقیقت هم دا دی دا مقبره ده دا ژوند چې دی دا لباسي غونته دغه دی او زمونږ حقیقت چې دی هغه مقبره ده دغه مقام دی نو په دغې وجه باندې مونږ دلته خپل یو غار رخ کړی دی او په هغې غار کې خپله استوګنه کوو او دا خپل شعر او شاعری چې دی او دا خپل د زړه د بلاس چې دی دا هم دلته وباسو امید لرو چې یاره تاسو به ډېر څه حاصل کړي وي ډېره مزه به ترې لومدرکړې وي د حقیقت نه مو خبر شوي خپل ورور سلطان بوري ته اجازه ورکړئ د الله په امان.